زمانو محمد رشید ولی محمد سرور ساکن گباسنی علاقه گدون دادی دی زما در زوی دی محمد شاکر نامای دا که ما سر براغ ناست دی دی پا 4 اگست پا 2020 پانی دی اونی نرابری و تو انتهای خطرناک در غیو شو لکه ملای مات شوا نمانگا خیر توپی ترار مانگوی چیر مانگا دیر پی خورتا یا اسلام بار تا بلده بوزو خدا غدای که زمان سا دوستانو چه غیر تداویل چیر بایی ایچ تا اومزی او دا داکتر اشپاک سر چی دی دا زمان دا گدون بیسک کلی دی او دا انتهایی که بلدری نیستان دی او تا خپل مریض دسا کبوزی چه کلا مانگا دسا کرارو پا دی گدون میڈیکل سنتر دی شکری لیا کری نپاقی که چی مانگا ڈاکٹر صاحب سره ډېر په خانداس کې راغلی او بیا هم دا چې لکه فیس مې لیلا یې موږ له آپریشن وکړو صرف موږ نه چې کوم سامان د ده په آپریشن لږ ده هغه پیسې ورکړې دي باقي د غریب چپل کوم شپږ ګنټې کوم محنت کړې ده هغې موږ نه یو پیسه هم نه اخیستې او د غریبانانو خلکو انتهایي قدر کوي او داسې انسان یاره په ډاکټرانو کې موږ ته لا اوسه پورې نه ده ملاو شوی لکه سم اشفاق صاحب دی اشفاق صاحب یو انتهایي ایمانداره دیانتداره یو دیندار هر قسم چې خوبي په الله پاک په تکې ښودلې او الله پاک په تکې ډېر ښه صفتونه او ښه کوالټیز په تکې دي ښودلې نو موږ دا هر چا ته دا اپیل لري زموږ له طرف نه الله دې نه کړي چا ته د الله پاک داسې حادثات نه پېښې او که پېښې نه ډاکټر اشفاق صاحب سره چې کوم دی نه هامها رابطه کوئ او دا انتهایي ښه سړی دی او دا زما راز دی تقریبا په 3 میاشتو کې دی الله پاک مکمل کور کړ دار په خپل اوس ګرځي او بس نو موږ سوال بس الله پاک دې تر جنتونو ورکه موږ خو ډېر ډېر ودارې